Bismillahirrahmanirrahim. Inshallah. Pe de video ki wada pinzam class ke pika textbook class 5th 5.1 exercise ki ibarati question ki awalane question ne asma bought 2 meter 50 centimeter long white cloth and 5 meter 75 centimeter green cloth to make flag. How much is the total length of the cloth? Asma 2 meter 50 centimeter spin out avarangi 5 meter 75 centimeter green cloth evang so che janda jode ki we total de sum raklat kapda evang sala simple addition de or addition de se de the lengths de no white cloth dumro green cloth dumro aur zum na wari total cloth no white cloth sumro 2 meter meter de la nivel meter ori ca 50 centimeter o green cloth 5 meter o 75 centimeter o da bus jama kai ta so 5 o 0 5 o 5 o 7 12 us dize ki lagu gore ta so ma veli chi 100 centimeter de so barabari de 1 meter barabari o da 100 na se washo matlab da re chi kam چې د کم سنتي میټر نه یو میټر جوړي گیا به تم غوالو هول نمبر به تي د میټر روحاني ته واړو نو 100 به تي ماينس کو سبټیک به تي کو 5 او 2 به پاتې شي مطلب دا 100 تي مارا را 25 سنتي میټر دلته پاتې شول دا 100 دلته دا هو د سنتي میټر په خانه کې د 100 برابر دي او د میټر په خانه کې 100 سنتي میټر د یو میټر برابر دي دا بدل تلار شي نو دا 1 او 2 3 او 5 6 7 8 8 نو جواب زمون سره 8 میټر او 25 سنتي میټر دومره ټوټل کلاټ دی اګه سه سیکنډ کوېشن کې وی د لینت اف 3 پیسز اف روپس ار 2 میټر 5 ڈیسی میټر 5 سنتي میټر 6 میټر 3 ڈیسی میټر دا ټوټل دی Find the total length of the rope when joined together if one of the meter is rolled is used in tying knot. Three pieces di the kagas the yopadi. Yo dona de dona meter dona de centimeter aur dumra centimeter. Dwen dona de aur dream dumra de. Centimeter dalan de centimeter decimeter dalan de decimeter aur meter dalan de meter. Woi ko yo meter thi simal shi پغوټه یعنی پتړلو کې یو میټر پړې پتړلو کې استعمال شو نو څومره پاتې شي نو ول بمګه دا جمع کو به په یو میټر کټ کو 2 میټر 5 ڈیسیمیټر او 5 سنتي میټر دویم پړې سونو 6 میټر 3 ڈیسیمیټر او 4 سنتي میټر او دریم 5 میټر 8 ڈیسیمیټر او 6 سنتي میټر دا بجم کو 5 او 4 9 او 6 15 نو 15 سنتي میټر 10 سنتي میټر د سو برابرۍ 10 سنتي میټر 10 سنتي میټر د یو ڈیسی میټر برابرۍ نو 15 شو د 15 نه بس کټ کما 10 پتی کټ کما نو 5 پر راشي 5 سنتي میټر لا رالي او 10 سنتي میټر با د ڈیسی میټر خانه ته چې راشي 10 سنتي میټر د یک برابرۍ د ڈیسی میټر نو 1 او 5 6 او 3 6 او 3 9 او 8 17 17 رالی او تاسو یو خبر دا وری چې 10 ڈیسی میټر ڈی ایم د سره برابرۍ د یو میټر برابرۍ ځکه چې یو 1 ڈی ایم کې سو سنتي میټر رہی یو ڈی ایم کې 10 سنتي میټر رہی نو په 10 ڈیسی میټر کې به سو شي 10 د 100 نو د سیمه غوړې شي 10 ڈیسی میټر د 1 میټر برابرې صحیح ده اوس دا 10 ڈیسی میټر شو 10 نو سی واښو نو 10 ڈیسی میټر خو د سره برابر دی 1 میټر برابر دی نو موږ به دا 10 ڈیسی میټر به کټ 10 ڈیسی میټر چې کټ کې 7 براشي 7 ڈیسی میټر دا د میټر برابر نه دی خو 10 ڈیسی میټر دا د میټر برابر دی نو 17 نه چې 10 منفي کی دا 10 ڈیسی میټر با د میټر په خانه کې د 1 برابر شي 1 او 2 3 او 6 9 او 5 14 14 6 میټر شو د میټر د خانه اعلان او 7 ڈیسی میټر شو او 5 6 شو
5 سنتي متر اوس و یو متر پس کی استعمال شیو یو متر په تړلو کې استعمال شیو دا بتی یوزډ روپ دا شو دا بتی ماینس نو دلته دا 0 ڈیسی میٹر دے او 0 سنٹی میٹر دے نو 5 نه چی 0 5 او 7 نه چی 0 7 او 14 نه چی 1 نه 13 13 سی شی شو 13 میٹر شو 7 ڈیسی میٹر شو 5 نو دا وس ریمین ار ای ایم اے ای ان ریمین روپ بقایا روپ چی کم دے اغا دومره پاتې شو The distance from Peshaw to Kohat Dumra de Hamid stopped his car Dumra Kohat total mazal 64 km de au Hamid 48 km au 450 meter mazal eu cu au bas vodre do voi de te sumra mazal pate de no de de question na patari ki chi total distance 64 km de 00 meter de au cover distance 48 km 450 meter de voi distance further remain nor sumra fasela dvi ta pate da نو دا سی بو کئی تاسو با کلیمیٹر اول بولا گوی کے ایم او ایم بولا گوی صحیح دا کلیمیٹر چون سا ٹوٹل لی او میٹر زیرو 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 التالیس دا ڈسٹنس کور کڑے او 485 میٹر کور کڑے اس بدا سی ہوشی چی دل تا ہم میٹر نشت دارے خو کو پار اس کا یو کلیمیٹر دا دا گا کلیمیٹر نرازی ایک تی رازی دے چون سا دا پار اس کا 360 شی کا نا نو د دې دا مطلب نه چې دا صرف ایک دی دا یو کیلومتر چې د میټر خانی ترازی دا ول هزار برابرې یی د ایک ولګوي او یا د سی چل وکي چې د دې 00 سره 1000 جمع کړي دا ایک دلته د 1000 برابر دی نو 10 نه چې 5 نه نه 0 نه چې 0 0 او د 10 نه چې 5 5 دا نو پاتې شو د 9 نه چې 4 5 او دلته 3 نه چې 8 نه من پکې دا بدل تا 5 5 بشی او دا بتیر شی د 13 نه چی 8 9 10 11 12 13 5 براشی او دا 5 نه چی 4 1 نو 15 کیلومتر 15 کیم کیم او 5 50 ام 15 کیلومتر او 550 میټر مزل دتا اوس هم پاتې دا اخیره کیسنو د پنځم کلاس 5.1 والسلام علیکم.